बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम چې ټول به ښه یې. نن زموږ exercise 1.1 کې question number 7 اخري question دی، last number question دی، 10 class maths دی. په هغې کې موږ سره څه وي what is the positive difference of the roots of the equation. موږ ته څه وي positive difference یې معلوم کړي. نو positive difference of the roots چې کوم roots موږ سره راشي x هغه دوه ویلوګانې راشي، نه هغه ویلوګانې چې موږ له positive ویلو راکوي، چې negative راکوي هغه نه، چې کم positive لکه دواړه به subtract کړو خو چې positive ویلو راکوي چې negative نه راکوي، دا positive difference به معلومو. نو لومبی خو به موږ دې کې څه وکړو roots په فایند کړو. نو equation موږ سره څه دی x square minus 7x او minus 9 equal to 0. نو پس په موږ څه وکړو دا به quadratic equation سره compare کو ax square plus bx او plus c equal to 0. نه x square سره چې کوم ټرم دی a دی، x سره چې کوم دی b دی او ځان له چې کوم یې constant دی c دی. نه x سره first کوم ټرم دی، نه a ویلو به موږ سره راشي 1 دی، کله چې موږ سره ویلو نه هلته c ونی بیا د b ویلو به c، نه x سره چې کوم ټرم یې b نو minus 7 او constant چې ځان له کوم ټرم یې د c نو c equal to minus 9. اوس موږ سره quadratic فارموله شته که نه، چې کوم ویریبل دلته یو شوي هغه به لیکو. نو x equal to minus b بیا plus minus b square minus 4ac under the root او divide by 2 into a. دې کې به څه وکړو سیمپل به پکې ویلو پوټ کړو. نه x په خپل ځای راشي equal to minus په خپل ځای b ویلو سره minus 7 او بیا پلس ماینس په خپل ځای بیا سری b سکویر دی، نو b minus 7 سکویر به راشي، b ویلو minus 7 ده او minus 4 into a ویلو 1 ده او د c ویلو minus 9 ده او divide by په خپل ځای به راشي، نو divide by 2 into د a ویلو 1. x په موږ سره راشي minus minus پسې شي پلس پشي، نو پلس 7 به راشي پلس ماینس په خپل ځای او 7 ده 49 به راشي او دلته به ماینس ماینس شي پلس پشي او 4 9 ده 36 به راشي، نو 36 او دواړه انډر روټ کې دي او ډیوایډ بای 2 1 ده 2. نو اوس به څه وکړو دلته به x equal to 7 او پلس ماینس په خپل ځای یو پیره به څه وکړو دا دواړه اوس پلس کې دي، نو 49 او 36 نه 6 او 9 سره راځي 6 او 9 15 راځي، نو پای پوله کې 1 به کېری شي، نو 1 او 3 4 او 4 8 نو موږ سره به څه راشي 85 پر راشي چې دواړه پلس کو او ډیوایډ بای 2 په خپل ځای. نو دی خو وګوره دوه روټس موږ سره راغلي، یو x equal to یو 7 پلس 85 انډر روټ ډیوایډ بای 2 راغی، یو پلس او یو پیره به ماینس وایو، نو x equal to 7 minus 85 under root divided by 2 یو پیره پلس او یو پیره ماینس وایي، نو دوه روټس راغلل. نو موږ ته څه وایي پازیټیو ډیفرنس معلوم کړئ. نو پازیټیو ډیفرنس چې اوس موږ معلومو نو پازیټیو نو پازیټیو روټس اوس موږ سره سره دی خو وګوره یو روټس دا دی او یو دا دی، نو چې دا دواړه پلس کو چې موږ له پازیټیو چې سبټریکټ کو پازیټیو ډیفرنس چې ماینس یې کو دی خو وګوره چې دی نه دا ماینس کمه نه دا به ماینس شي دا به پلس شي، نه دا 7 نو دا به کینسل شي، دا به ماینس 7 چې کینسل شي او دلته به داسې شي پلس شي، نو دواړه به پلس شي، نو 285 پر دلته چې د دې نه دا ماینس کوم نو دلته وګوره دا په خپل ځای دا به ماینس شي دا به ماینس شي، نو وګوره دا پلس 7 او ماینس 7 خو به کینسل شي، دلته به دا ماینس شي دا ماینس شي، نو چې دواړه ایډ کړي نو موږ له به ماینس کې ویلو راکوي، نو موږ به څه وکړو دې نه به دغه سبټریکټ کړو، نو 7 پلس 85 انډر روټ ډیوایډ بای 2 او ماینس 7 ماینس 85 انډر روټ ډیوایډ بای 2. دلته اوس موږ سره چې کله ډینامینیټر سیم وي دا لاندې ویلو چې کله موږ سره سیم وي نو موږ سره دا په خپل ځای راشي دا په خپل ځای راشي 2 په خپل ځای راشي او دلته څه وکړو دلته دا په خپل ځای بس راشي 7 پلس 85 انډر روټ او ماینس دلته اوس چې کله ماینس نو موږ به بیا بریکټ تاو ځکه چې ماینس دواړو سره نه 7 او ماینس 85 انډر روټ
پخپل دی دلته به صرف ماینس اپلای کوو نو 7 پخپل دی پلس پخپل دی 85 انډر روټ او پلس ماینس ماینس 7 بشي او دلته ماینس ماینس پس شي پلس بشي انډر روټ 85 او ډیوایډ بای 2 پخپل دی دلته اوس وګوره موږ سره به څه شي پلس 7 او ماینس 7 دا خو به کینسل شي او یو 85 انډر روټ دا دی او یو دا دی نو 1 او پلس 1 به څه شي 2 انډر روټ 85 او ډیوایډ بای 2 پخپل دی نو ډیوایډ بای 2 پخپل دی دلته به 2 سره کینسل شي نو موږ سره ورسره شي پازیټیو ډیفرنس سره 2 او 2 خو کینسل شو موږ سره صرف څه پاتې شو انډر روټ 85 دا موږ سره هغه پازیټیو ډیفرنس و د دواړو روټ چې کم ډیفرنس و هغه پازیټیو لکه اوس موږ دا بل ماینس کوو نو بیا موږ سره نیګیټیو کې ویلو راتلل نو پازیټیو ویلو به موږ راولو